بسم الله الرحمن الرحیم. عنوان دی په پوستکي کې د درد آخذې یا پین ریسپټرز. پخوا انسانانو فکر کولو چې د درد احساسول د دماغ یا برین پورې اړه لري، لیکن تازه ساینسي تحقیقاتو معلومه کړه چې د انسان په پوستکي کې تقریباً د 3 میلیونو نه زیاتې د درد آخذې یا پین ریسپټرز موجود دي، چې د دې نه په غیر یو سړی د درد احساس نشي کولی. نو په دې اساس کله چې ډاکټر داسې مریض ګوري چې سوی وي، نو د یو سنجاق څوکه په سوځېدلي ځای یا پوستکي باندې کیږدي. که مریض د درد احساس وکړي، نو ډاکټر خوشحالیږي، ځکه چې پین ریسپټرز نه دي سوي، یعنی جوړ دي او سوختګي سطحي ده. خو که مریض د درد احساس ونه کړي، نو ډاکټر وایي چې سوختګي ژوره یا ډیپ ده، یعنی پین ریسپټرز سوي او د منځه تللی دي. قرآن کریم د سورة النساء په 55 نمبر آیات کې په ډیر واضح ډول په پوستکي کې د پین ریسپټر د موجودیت په باره کې فرمایي: ان الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب ان الله كان عزيزا حكيما. بشکه هغو خلکو چې زمونږ د آیاتونو نه انکار کړی دی، ډیر زر به یې په اور کې واچوو. کله چې د هغوی د بدن پوستکي وسوځول شي، نو د هغوی یعنی سوځول شوو پوستکو په ځای به نور پوستکي ورکړو چې د عذاب خوند ښه وڅکي. بېشکه الله ډیر زورور دی او د خپلو فیصلو د عملي کولو په حکمت ډیر ښه پوهیږي. پروفیسر ټاګیټیسن چې په تایلند کې د چینګ مای په یونیورسيټي کې د اناټومي د ډپارټمنټ چیرمن و، نوموړي د ژوند ډیره برخه د پین ریسپټرز په ریسرچ او تحقیق کې تیره کړې وه. په اول کې هغه بالکل په دې یقین ونه کړو چې 1400 کاله پخوا دې قرآن دا ساینسي حقیقت ذکر کړی وي. خو وروسته یې بیا د دې مبارک آیات په باره کې ډیر تحقیق او ریسرچ وکړ او بالاخره ورته معلومه شوه او وی منله چې واقعا دا ساینټیفیک فکت 1400 کاله مخکې په قرآن کې ذکر شوی دی او په ریاض کې په یو طبي کانفرنس کې د سلهاو خلکو په مخ کې اقرار وکړ چې لا اله الا الله محمد رسول الله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأزواجه أجمعين.